السلام علیکم زیم بخت اللہ جان حسرت او تاسو ګورئ په پښتو فاین ٹی وی باندې د نن ورځې تر دې دمه خبرونه د ټولو اول سر خبرونه दोस्तों, अगरचे आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब का रेड बटन क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब। द सरकारी अदाद शुमार मुताबिक पतेरु सदी रिश्तों घंटों के कोरोना वायरस पर मल की यौसल अतक आसान नूर वजली दी। دغرنګې په ملک کې د سلورو زرو نه زیات د کرونا وایرس نوي مریضان ریکارډ شوي دي. تر اوسه پورې د کرونا وایرس د شوو مړو شمیره د 1300 نه سیوا شوې ده. د کرونا وایرس د وبا له کبله په دنیا کې د خوراکي موادو د کمی مسله را پیدا شوې ده. پتیرو سلیریشتو گانٹو کے پا گاونڈی ملک بھارت کے دا کرونا وائرس سلور لکا نوی مریضان ریکارڈ شوی جی بھارتی مشہور اداکار لاشا پٹیل دا کرونا وائرس لکا بلا مل شوی دا دا بھارتی فلم انڈسٹری مشہور کامیڈین اداکار پاؤنڈ کرونا وائرس اوجا وزیر اعظم عمران خان با په سرکاري درې ورځنۍ دوره باندې سعودي عرب ته ځي. بل اړخته وزیر اعظم عمران خان ویلي دي چې په کشمیر کې د بھارت ظلمونه د عالمی برادرۍ په سپینه جامه باندې تور داغ دی. وزیر اعظم عمران خان ویلي دي چې د ملک ورکوټه شانتي الیټ کلاس د ملک په سرو سپینو باندې قابض دی. دا پیپلس پارٹی مرکزی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری ویلی دی چې د ایم ایف په ہدایت باندې وزیر اعظم عمران خان د پاکستانی روپی د قیمت درا غرزولو غلطه فیصله کړی دا. د غیر سرکاري نتیجې مطابق د پنجاب د صوبایي اسمبلی د سلور اتیایمې حلقې زمینی الیکشن مسلم لیگ نون ګټلې دی. د ایف بی آر مطابق د کال 2020 او 2021 په اولنو نه میاشتو کې په غیر ملکی ادایګو باندې شپږ شپېته فیصد زیات ټیکس وصول شوی دی. د کشمیر د تحریک حریت مشر محمد اشرف سارایی د بھارتی قید په دوران کې مړ شوی دی. سعودی عرب د کرونا وایرس د خطرې له کبله سخت کال یو ځل بیا د حج د محدود کولو په عمل باندې سوچ شروع کړی دی. د سعودی عرب د ولی عهد او د ترکی د وزیر اعظم ترمنځ په ټلیفون باندې خبرې اترې شوې دي. په مراکش کې د افریقایي ملک مالی یو زنانه په اړه باندې نه بچی زیږولې دي. د پاکستان د قومي کرکټ ټیم په خواني ټیسټ کرکټر عقیب جاوید د آی سی سی نه د ټي 20 ورلد کپ زر تر زره یو اے ای ته د منتقلۍ د اعلان مطالبه کړې ده. د
دا پاکستان د قومي کرکټ ټیم بیټسمنانو د زمباوي د بالرانو د حوصلو ازماولو هڅې شروع کړې دي. په دې لړ کې د پاکستانی کرکټ ټیم لوبغاړي په تیارو کې مشغول دي. په ملک کې نن یو ځل بیا موسم خشک و. البته تیره شپه د خیبر پختونخوا په مختلفو برخو کې شرق باران شوی و. دوستو، اگرچہ آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کا ریڈ بٹن کلک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب. اوس ددی خبرونو تفصیل. په ملک د کرونا وائرس صورتحال له هغه رنګي تشویشناک دی. په تیرو 24 گھنٹو کې کرونا وائرس په ملک کې 108 کسان نور وجلی دي. دغه رنګې په ملک در وسه پورې د کرونا وائرس له کبله د ټولو شوو مړو شمېره 18,502 ته رسېدلې ده. دغه رنګې په تیرو 24 گھنٹو کې په ملک کې د کرونا وائرس 4,290 مریضان ریکارډ شوي دي. بل اړخته په ملک کې د کرونا وائرس د ویکسینیشن سلسله جاری ده. حکومت د کرونا وائرس د خورېدو د عمل د کمولو دپاره د 8 می نه د 16 می پورې په پوره ملک کې د مکمل لاک ډاون د لګولو فیصله کړې ده. د کرونا وائرس د وبا له کبله په پوره دنیا کې او په خصوصي توګه په هغه ملکونو کې کم ملکونه چې د غذایي قلت ښکار و د خوراکي موادو د کمی د مسلې سره مخ شوي دي. وایي چې د دنیا ټول غریب ملکونه د قحط طرف ته پیش قدمی کوي. په ګاونډي ملک بھارت کې د کرونا وائرس صورتحال نور خراب شوی دی. د راغلو اطلاعاتو مطابق په 13 گھنٹو کې په ګاونډي ملک بھارت کې 4,00,000 د کرونا وائرس نوي مریضان ریکارډ شوي دي. بھارتي مشهوره اداکاره لاشا پټیل د کرونا وائرس له کبله مړه شوې ده. بل اړخته د بھارتي فلم انډسټري مشهور کامیډین اداکار پاونډ کرونا وائرس وجلی دی. په بھارت کې د سړو او زنانو اداکارو پوره پوره خاندانونه د کرونا وائرس ښکار شوي دي. وزیر اعظم عمران خان به د سعودي عرب په 3 ورځنۍ سرکاري دوره کوي. بل اړخته وزیر اعظم عمران خان د کشمیر د تحریکی حوریت د مشر محمد اشرف سارایی په بھارتی جیل کې په مرګ باندې د غمرازۍ په دوران کې ویلي دي چې په کشمیر کې د بھارت د ظلمونو داستانونه د عالمی برادرۍ په سپینه جامه باندې بددومه او تور داغ دی. وزیر اعظم عمران خان دا خبره هم کړې ده چې زمونږ په ملک کې ورکوټ شانتي الیټ کلاس د ملک په سرو سپینو باندې قابض دی. زمونږ د ملک نظام د غټانو د نیولو صلاحیت نه لري. د قومي اسمبلی سپیکر اسد قیصر د انتخاباتو په عمل کې د اصلاحاتو د عمل دپاره د پارلیماني جماعتونو سره د رابطې دپاره د اعلی سطحي کمیټې جوړه کړې ده. دا پیپلس پارټۍ مرکزی چیرمین بلاول بټو زرداری ویلي دي چې وزیر اعظم عمران خان وایي یو څو کوي بل څه. دایمي په هدایاتو باندې وزیر اعظم عمران خان د پاکستانی روپۍ د قدر کمولو غلطه فیصله کړې ده. وزیر اعظم عمران خان لګیا دی بار بار غلطۍ کوي. دا ایف بی آر مطابق د کال 2020 په اولنو 9 میاشتو کې ایف بی آر په غیر ملکي ادایګیانو باندې 65% زیات ټیکس وصول کړی دی. دا ایف بی آر مطابق کمچی ریکارډ دی. د غیر سرکاري نتیجې مطابق د پنجاب د صوبایي اسمبلی 4 اتیامي حلقې ضمني انتخابات مسلم لیگ نون ګټلې دي. دا مسلم لیگ نون امیدوار معظم شیر کلو 3,011 اخیستی دی او د مد مقابل د پی ٹی آئی امیدوار علی حسین خان 2,09,03 اخیستی دی. او دغه رنګی دا زمینی انتخابات د مسلم لیگ نون معظم شیر کلو ګټلی دی. بل اړخته د کراچۍ نه د قومي اسمبلی د 251 حلقې د ضمني انتخاباتو د اوټونو د دوباره شمیرې عمل د پیپلس پارټۍ نه علاوه ټولو سیاسي جماعتونو مسترد کړی دی.
دا کشمیر د تحریک حریت مشر محمد اشرف سارایی د بارتی قید په دوران کې مړ شوی دی. د یو افریقایی ملک مالی یو زنانه په مراکش کې نه بچی په اړ زیږولی دی. مالی د افریقې یو غریب ملک دی کوم چې دا زنانه مراکش ته د علاج لپاره په خصوصي توګه لیږلې وه. دا اسلام آباد های کورټ د پرایویټ سکولونو د 40% فیس د کمولو د حکومتي فیصلې خلاف درخواست مسترد کړی دی. د سعودي حکومت د کرونا وایرس د دریم لهر د خورېدو له ویرې سخت کال یو ځل بیا د حج د محدود کولو په عمل باندې غور شروع کړی دی. راځئ چې وګورو د لوبو خبرونه. د پاکستان د قومي کرکټ ټیم پخوانی ټیسټ کرکټر عاقب جاوید د آی سی سی نه د ټی 20 ورلد کپ زر تر زره یو اے ای ته د منتقل کولو د اعلان مطالبه کړې ده. د پاکستان د قومي کرکټ ټیم بیټسمینانو د زمبابوې د بالرانو د حوصلو د ازماولو هڅې شروع کړې دي. په دې لړ کې د پاکستان د قومي کرکټ ټیم د بیټسمینانو د تیارو عمل جاری دی. د ټیم واکدارانو د ټاپ او میډر بیټنګ آرډر په مضبوطولو باندې خصوصي توجه ورکړې ده. دوستو، اگر چې آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، سبسکرائب کا ریڈ بٹن کلک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب. اوس ګورو د موسم حال. نن ټول ورځ په ملک موسم خشک وو. البته کله ناکله به په اسمان باندې خال خال وریځې راخورې شوې. تېره شپه د خیبر پختونخوا په مختلفو برخو کې شړق باران شوی و. په راروانو 24 غنټو کې د محکمې موسمیات د پیشنګویې مطابق یو ځل بیا د خشک موسم امکان دی. د سره د نن ورځې خبرونه پای ته رسید. خاد و آبادو سی دلوی اللہ پامان. کتون کو پشتو فائن ٹی وی سبسکرائب کئی دا ٹلائی پا بٹن گوتا کی دی او دغا رنگی دا خبرونا کتنا دخپل جون معمول اگرزوئی.